أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة صدق الله العظيم الله جل جلاله وأمن نواله مشاهدی سے دے مجاہدین و خاص کر دے شہیدوں نے رب العالمین اجرین و ثوابین بیان کرو نو آسا چی سمر مسلمانوں بھی دے مسلمانوں نے دے مکی زندگی دا خواہش و دا ارمانو چی کاش یا اللہ چی مشتا جی جہاد حکم ندل شوا فمقام الدماش دی جہاد حکم لو اس وقت ابتدائی اسلاموں نے پیمک سے اگر چاہا پیوی منی سر جہادو بلکہ اصلی جہادو آہا تو پیمک سے دائی جدندو چی تندی رچگا کے لئے لوس چاہتا ہو چکا آواز دعوی چی مسلمانون در کم دیروی نو در رب العالمین در جلالہ و امنوانو پاس حکمت و رب العالمین جل جلالہ و امنوانہ پاگی سرا دی مسلمانون ایمان مضبوطول مقصد گوری لکہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ داد امیہ بن خلف غلام دا نو امیہ بن خلف روزانہ ہر عورس دائی وائی و ٹکائی سپکائی و سپکائی قسم کے تم آدمی دا تراد دے چدائی ملک دا حضرت بلال غلام دا و حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو فرمائی چکی چی سیاہ کوئے دد دغ خبر دنوڑو چی دی عبادت لائک صرف یا اللہ دا و جناب نبی کریم علیہ السلام دا اللہ پیغمبر دوستان دا لگو چی امیہ بن خلف چی دی دو غلام دا وادا خبر ہمیشہ ہوتا کئی نہ پوالی مدے کے جی نہ پٹکولی مدے کے جی پدے نہ جہاد بن سرا تو پدے مکی زندگی سے دائے جدات لو اس وقت جناب نبی کریم علیہ السلام مدینی منوری تارو گئی نہ پدے وقت صحابہ کرام میرا آرمون چکاش کلا مشتا دی جہاد جدات کروسی چی بیش دی کفر نہ پدارو یہ جس وقت دی شہید فضیلت بیان سن لکا دا مشاہد کریماشا نو پدا وقت شدید آتا بندہ اگلا چی اللہ مبین میں دی محکم صورت پیرن ندی دی گوری یہ محکم دی یا غیر محکم دی دولد شلانڈا منا چی دیوت تفسیر چاہ دی علماء چاہ دی محکم آیات آغا طویلہ سی چی آغا دارا بیا منسوخ کے دل نبی و عام صورتین دائی چاکلہ بے منسوخ کیجی دی جہاد و سمرہ آیتین دی داغا محکام دکا دی چی داغا منسوخ شوی بیانا دی و دا دیرہ سمرہ آیتین چی دی داغا منسوخ کیجی و دیو جنا دی دار مندو چی ویلی نرزیلی آسرات محکام و رب العالمین فرمائی چی دیوی داوین و یقول الذین آمنوا لولا نزلت سورہ وین درجی صورت محکم رب العالمین فرمائی دی صورت کو ندی لیتے خدا دیتا صورت نمرات آگا محکم صورت نا چی رب العالمین کم پجوب سے فرمائی وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَاتٌ چکل محکم صورت ندن شی وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ باغش دی جنگ دیکر وشی رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ نَظَرَ الْمَغْشِيِّ رب العالمین فرمائی چی پیغمبر بے قدم وقشی چی کیم دا دے محکم صورت دکر شی چی پاگشی دی جہاد ذکر وی یا آغا کسون چی داغی قدرشی دی منافقت لا دی نفاق لا مرض وی نوی پیغمبر آخر تو دا صلاة گوری لکا پدی بندا بے حشیر غنی دی مرگ لا بے حشیر
ولې دا ته څه کته نه چې کله د چا ځل کدان وي په وخت د کې سره کې حالات وي یعنی بالکل بیاسا بیواسا او بیکاسا چې څنګه تکلیف نو سره شي ولا رب العالمین فرمایي چې دا واښه په دې باندې دا اوس چې په وینا ته وشي دا د بیاسا او بیکاسا ورته دا مسلمانانو ته ګوري او پیغمبر ته ګوري پیغمبر دې جهاد بیان کوي رب العالمین فرمایي ينظرون إليك نظر المغشية تبدأ بحشير وغني من الموت فأولى لهم رب العالمين فرمائي بأهلكات تخربين دينا تبويل دينا طاعة وقول معروف وربنا في كيد تاسوي چدغه جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته طرف اصلي مناسب انتهائی بغض وکنا په خپل باندې مسلمانانو ته تویل جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره په وخت نه بلکې شپې وخت په جمع شامل دي صحابه کرام کا تبلیغ ته تل کا جهاد ته تل دی ور سره وي صحابه کرام تعلیم کو کا پیغمبر قرآن بیانو کا حدیث بیانو دی وناستي دې دا چې مشته بدوري ومشته خبر محمد الله بن تبدوري وادي ولغني رب العالمین فرمایي چې طاعت او قول معروف دې طاعت او دې هغه قول معروف انیک خبره فائدہ عدم الامر چې سوخت مضبوط شي امر عدم الامر دا معنی چې سوخت د جهاد او اصلاح او سامان مکمل شي چې مکمل د جهاد تیوري یو خبرې کله خبره یو چې کله اصلي میدان روشي جهاد ولا رب العالمین فرمای فلو صدق الله لکان خیرا کچیر ته په دغه وخت کې د الله رښتینونه ومنو چې رب العالمین رښتینه دا او د جهاد ته تیار رب العالمین فرمای چې دا ډېره بهتره ده فَأَحْسَنْتُمْ إِنْ تَوَلَّيْتُمْ أَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ فدغه آیت کریمه شه رب العالمین جل جلاله امن والله د جهاد باندې چې اعتراض دا د ایک اعتراض جواب الله رب العالمین فرمایي ګوره جهاد چې دا جنگ چې دا خود ریزي ده وینه تعاون نو وینه تعاون نه د وینه تعاون دغه ثمنه دغه چارته فساد ته بدل شي رب العالمین جل جلاله امن والله دغه آیت کریمه شه دغه مثال دا ته ورکړي د حسین د جواب دا سره لکه د انسان یو وجود دا شی وجود شي یو اندام ته کینسر لګیدل ای شکندر وته لګیدل دا نو اندام چې د وجود نه لره د ټول بدن خراب وي دا رنګ رب العالمین جل جلاله امن والله دغه آیت کریمه شه فرمایي چې دغه فسادګر خلک د دنیا نه لره نشي نو د ټول عالم نظام خراب کوي ټول عالم نظام خراب کوي نو دیو جن رب العالمین فرمایي چې سوخت فهل غسیتم آیا کریم نه انت ولایتم چې سوخت ته حکمرانون شي الله تفسد فی الارض بمختلف دغه فساد نه چې ته د صحابه کرام حکومت بمسلمانون خصوصا بني آدم خصوصا پدنور الله باثارو د صحابه کرام صحابه کرام فرمایي چې څورته حضرت فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ حکومت لون واړو دوی باندې کړل له اوسه دا جرأت نه و چې هغه پر اړه پټکړي بلکې دا چې کله شهید کېدو دی وایي شو حضرت علی کرم الله وجهه دغه دې پر حکیم راوستل ډاکټر چې حکیم ډاکټر یې راوستل نو دې ډاکټر راوړل کړه چې کله ډاکټر راوړل کړه دا بلیار شاه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ تو فرمایي چې کش تو پاس تدریب حکیم ته چې وې نه حضرت امیر المؤمنین زخمی ده امیر المؤمنین زخمی ده نو ته چې دا فصل ته وګورم دا فصل باندې پردي وزاله یانو پردای فصل چې سوره حضرت فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ حکمرانو اعظم دایو نو دې ایک په وخت په پردي وزاسه دا ضرورت ته چې پردای حرام فصل او جهاد سره رب العالمین جل جلاله امن علیه د دنیا نه فساد ختمي
دنیا چې څنګه د ته چې اسلامي حکومت ستانه اسی ته نه پښتنه کوي حکمران ولګي په ټول باندې شیخ علي دیو بل نه لوس کاټ کی په ټول باندې شیخ بیا غلا یو قتل چې ولګي واغه ته سزا ورکړي شي واغه قتل کړی شي نبی یې شیخ پڑھاو دغه بچی پڑھاو کې به سبب مقدمه او کوم لخت پیسې وشن د خپل خپل شي مده وایي خبره باندې د چک چک شری چې ما هم مړه کړه دا د جیورګارو ګور دا د هر ګناو ګور چې څو وخت هغه پیسې نشته نو دی وجه دا نظام ټول تر رب العالمین جل جلاله فرمائی فهل عصیتم آیا تو سے دا توقن کئی ان تولیتم چی تو سے حکمرانون مقرر شا ان تفسدو فی الارض بیو فساد نکی مختم دکشی و تقتعو ارحامکم وصل رحمیو نکت کیجی اولئک الذین لعنهم اللہ رب العالمین فرمائی چی دا کسن چی کیم کسن فساد دے پا مختم دکشی و جا صدر رحمی کٹ کئی رب العالمین فرمائی چی پدم کسن پدے اللہ رب العالمین لعنت کرے گوری فساد شیخ و دغا صدر رحمی دے روغلا صدر رحمی خمیشو تو سپیونی دے اقبلونی طرف پل گیرات رب العالمین دے فساد سرات را دانے کے صدر رحمی دے کر گئی حالانکہ پا فساد سے صدر رحمی روغلی دے نو دیو جنا علماء فرمائی چی صدر رحمی دا پا اسلام سے دیر اہم و ضروری شایدہ جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی دی بخاری شریف حدیث تا چکیم سرائی دی خپلوز صرف پلگیرات پولی رب العالمین فرمائی چی دا سرائی ودو دون تردوز دیکھو چکیم سرائی دی خپلوز صرف پلگیرات کٹ کئی دا سرائی ودو دون جدا دا ودو دون جدا رب العالمین فرمائی چی داغا کسولی مدی دی رب العالمین نانت فاسمهم بیدی پڑکڑی آدی و آما ابصارهم بیدی استرگی کڑکڑی آدی دا حق وینی و دا حق ورونی بیدق علاج صدا دا ایدق علاج دا سزو دا چی پا میدان جہاد چی سزو بیدق چی افلا یتدبرون القرآن ام علا قلوب اطفالها رب العالمین فرمائی چاہے تو سے سوچنے کا یہ پا قرآن کریم سے آئے دغه خلق په دړې پر شي کو جیو ودی دي چې دغه د قران کریم په دې جو بیا د قران کریم په دې پیډ نه دغه د جیو ودی کو جیو نشتا رب العالمین دې جو فساد او دې سره دې د کټول دې نه پاک کړی دي ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى رب العالمین فرمایي چې هغه کسان چې کوم کسان د اسلام نووړي ورسته د هدایت چې د الله پاک ته هدایت کړی رب العالمین فرمائی چی دغا اصلی وجدانو الشیطان او سول له شیطان چی دام شدی کری دی دغا میرا باد عملی دی ایک بد عمل کئی راغت دغا اقبل بد عمل چی دغا شدی دشی و عملا لهم و دیر امیدی دی ورکلی دیر امیدی دی ذالک بأنهم قالوا للذین کرهوا من نزل اللہ سنطیعکم فی بعض العمل رب العالمین فرمائی چی دا جہاد حکم بیل دخش دی پرد دن کے چی دغی کفار دا کفار دادی چی دغی ویل سیویل للذین کرہو ما نزل اللہ چی کیم خلق بد گڑو قرآن کریم دوی چی ندا درکنا اللہ پاک قرآن کریم سنطیع حکم فی بعض العمل نمیرو تبیلوی گئی ددنا عملی دی طولی نکے واللہ یعلم اسرارهم رب العالمین فرمائی چی رب العالمین دی دیا غپٹ رجین پیشن اگر منافقینی کنا پا جواب دیوی چمیز تبیدوری کئی و پا حقیقت سے چکیم دی رب العالمین فرمائی چی عدل ردین حمد من ملاوی لکنے وکیف اذا توفتهم الملائکت رب العالمین فرمائی چی دا فپریر دا و میدان جانا چکلا دی پڑھائی ملائکی یدرمون وجوہم بیدین مخینا ہوئی و ادبارهم دیوی دا سٹینا ہوئی ذالک بأنهم اتبعوا ما اسخط اللہ رب العالمین فرمائی چی دادکا چی دین تبدری کولا دیکھ سی چی باغی تارا رب العالمین ویدورو دیکھ سی تبدری کولا چی رب العالمین داغین ویدورو وکرہو رضوانہ ہو دی بادا گرنا دا خبرہ رضوانہ ہو رضا مندی دا اللہ پاک فأخبت آمالهم رب العالمین دی عملنا ذکر ام حسب الذين في قلوبهم مرض الله يخرج الله اذعانهم
رب العالمین فرمایي چې ایدی میں کسونه چې قدرت سے مراد ده منافقت ولا آیا دغه د کوم ده چې رب العالمین دې پټ را دي درو بشي بلکې الله پاک درو بشي ولو نشاء کچیر تفشو ده الله پاک لا راینا کهم یو رب العالمین خامخ در لیدلی و تو ټول ته پر غلفتهم دې په دندنی و بسیماهم عالمین دي سره ګوري الله رب العالمین د منافقون راش چې دا الله پاک پټ کړو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام صرف یو صحابي د سلام چې د جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام امین دغه لباسه بل چاته صحابي ته پته ده رب العالمین فرمایي چې دا کوم خو شواب به دخل سے ذات علامات او نشانات به نکړي و چې دا ته ټول لیدلی و ټول پیژندل رب العالمین فرمایي چې بش پټ کړی دي ولا تعرفنهم في لحن القول البتا یزبه پړاول سره ته دي په دې منافق چې په درشه کې ګان وي میرا ذکر راغلی به د منافقت نه د منافقت باندې چې الله دې والله يعلم اعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو اخباركم رب العالمین فرمایي چې بیس خامخا امتحان وکړي د توسه ادخ شده پر چې مجاهدین پتا ولګي او د صابرین پتا ولګي صابرین څنګه او مجاهدین څنګه ونبلو اخباركم ولتاسو ته اده حقیقت خبره پتا ولګي چې حقیقت ته دغه خبره شته صحیح بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين رب العالمين فرمائي چې هغه کسان آمنو چې دی ایمان وروړه د اولاد منزلت ویل نازلېږي سورۃ یو سورۃ تاسو سره جانا محکم سورۃ وی چې پاګه شي ذکر د جهاد وی پیدا منزلت رب العالمین فرمایي چې کله نازل شي سورۃ المحکمات محکم سورۃ وذکر فیها القتال وذکر شوي پاش جان غیر ایت الذین بویل تها کسون فی قلوبهم چې بدړې د دې شي مرض دا ينظرون دی ګوري الیک ای پیغمبر دودا نظر الماشی په نظر د ایک سړی چې پاک باندې بهشی رغلی علیهم دبندې من الموت د مرګ نه دې راته تګوري راته وی د سترګې تنیونی لکه مرګ چې پر غلا تر دا مو دبل شي الله مې وشي فاولا لهم رب العالمین فرمایي چې بيد دي لرا هلاکت خراب دي لرا طاعت و قول معروف رب العالمین فرمایي چې حکم منن او خبره دې کې چې دو فائدہ عدم الامر چې صورت محکم شي امر یعنی وسرا سامان برابر شي کلو صدق الله کچیر د دې رښتینه ک رب العالمین لکه خیر الله به دا ډېر به ترای دې پر دې دی چې کله دې جان سامان او استشي جان دخل کراو چې دیا میدان ترو دې به ترای واهل عاشیتم رب العالمین فرمایي آیا توقع کوي تو سے تول نه تم تاسو کوم حکمرانان جوړ شي حکومت ملاوي الله تم سے دو به فساد نه کیږي چې ارض په کې مختلف کې شی ولا تکته هو یعنی ولا تکونه وي کیږي ان شاء الله رحمي صلی الله علیه و سلم کیږي اوی نه کیږي دا چې خپل شي ټول اسراء وشي هکذا حکمرانی ملاوي چې حکمرانی دې ملاوي دغه نشي منه کوي اولئک الذین رب العالمین فرمایي چې دا هغه کسان دي لعنهم الله چې لعنت کړه د پدی په الله پاک فصمهم بدی کړه دي او هغه نکړي دي او ساره هم سترګې دي فلا يتدبرون القرآن ايدي تدبر کوي په قرآن کریم شام ولا قلوب اطفالها یا بدلې دي چې موجودي ان الذين بشكا كسن ارتدوا چې مرتد شي غلا ادباره په وشتړي خپل باندې ان بعد ما ورسد ایغنا تبین لهم الهدى ظاهر شدید هدایت الشیطان من الشیطان کدا سول لهم بکشلی قدی لرا وعمل لهم قومدین ورگدی ذالک بانهم دی جدی قالوا دیویل للذین احرق سنت کرہو جدی بدگن ما نزل اللہ جی ندا نظر کلا رب العالمین سندریوکم زرد جبری تبدیلیوں کی فی بعض الامر قدنا کافرشی والله الله رب العالمین جدا یا غلمدا بلدی اسرارهم اپٹ ردینا دی وکیف پسرنج اذا توفتهم الملائکه چمڑو دی لر ملائکه یضربون بوی وجوههم مخنا دی وادبارهم عملے دی ذالک بانهم دی چلی اتبعوا دی تبدلی ما اسقط الله
دیکھ شیچی کہ ہم بدور دا داغینا اللہ رب العالمین وکرے ہو ودی بعد گڑی رضوان ہو رضامندی دا اللہ پاک رضا نو بڑی بلکہ دیکھ شیطا بدوری گئی چکی مشبت اللہ پاک دا رسکیش رحم اللہ فأخبت آمالهم رب العالمین دی عملینا دیکھ ام حسب الذین آگمون کے حق قسم فی قلوبہم چو بدڑے دی سے بارد المرد دا اللہ یخرج اللہ دیدہ ممند چدوی کو دوی رب سی رب العالمین ادعانہم کناو خساد دی لیکن کناو خساد دی جدا دوی اللہ پاک رب سی بلکہ خام اللہ پاک رب سی پیغمبر تے بائنی ولو نشاء رب العالمین فرمائی چی کناو خساد خسکے بلکہ خوفش و دبینا لائنا کہن ببیو دردلی و تو تدیر طول فلا ادرافتہم بیوتو پر ردلی و طول دی بسیماہم فشید شنید دی سر ولتعرفنہم وخوال خمتر لتدی فی لخل القول پاڑولی جسم ترار واللہ اللہ رب العالمین جدان یا علم آمالکم رب العالمین جدن آمالین دیدی وننبل وانتکم وخام خوالمی بستوزی لرخطا تردیہ ترطن علم المجاہدین چور منیم کو رب العالمین خلقتا مجاہدین منکم دتوسن والصابرین و صبر کوینکینا ونبلو اخبارکم او ورب العالمین تحقیق کی دیگه خبریں دتوسن دیگه خبریں دتوسن جکی میں خبریں کئی جدائی تحقیق ختمنا امین دعو کی چل رہا رب العالمین رب العالمین خدا رب العالمین خدا دے قرآن کریم دے خطی راج رمضان متفید دے من دوید دے من دارویدل دے من مستعید دے کلام تھا رب العالمین خدا دے من احمد دربارہ اللہ شکبیر و ملین و بردوید یا اللہ دے من گنین پریوہ کے فرا بردوید یا اللہ دے تو رضا دے پروی سبب بردوید رب العالمین خدا دے من رویشے یا اللہ دے من دلا دماشے پروردگار دے من نماز برد پٹا پٹا خدا دے اللہ پاک کل دربار سے علیہ شکبیر و ملین و بردوید رب العالمین خدا دے بشکبی بشی معاف کردوید رب العالمین خدا حقیقت نبی ملی یا اللہ دے قرآن کریم قدر مشکا ورسی دے قرآن کریم حق صدی ادا کولشی دے رمضان صحیح حق ادا کولشی رب العالمین خدا دے بجارابی یا اللہ دے خپل ربوبیت دے خطرہ دے بشکبی بشی معاف کردوید رب العالمین خدا دے بجارابی یا اللہ دے بجارابی ماشی رب العالمین خدا دے حاضر جامع دارویدین کی کسنے و یا اللہ دے غستین کی کسنے سمرہ کسنے دعا کرنے غستین دے خدا اذا غٹول دنیا و خرے مشکلات پر شدید طول حاجتین آنے فرمائے رب العالمین خدا مستقبل رضا و کل دار نصیب فرمائے وصل اللہ تعالی علیہ